د سردار غواړي سردار د غاستی وي کڅوک لیدل د سردار غواړي سردار د غاستی وي اس د خولي یاران بډیر وي خو یار د غاستی وي کڅوک لیدل د سردار غواړي سردار د غاستی وي ار یو حسین عین ته ګوري چې زډیر خپلې ما ار یو حسین عین ته ګوري چې زډیر خپلې ام چې ورس پوغ مې ترنا شرمی ګی رخصار دغه سیوی کسو کلی دل د سردار واڑی سردار د غاستی وی اسی د خلی یاران بډیر وی خو یار د غاستی وی کسو کلی دل د سردار واڑی سردار د غاستی وی او استر نیچ وار غاخ لری کړل سو جوان او استر نیچ وار غاخ لری کړل سو جوان وجه دا وچی د مینې زهار د غسوی وجه دا وچی د مینې زهار د غسوی کسو کلی دل د سردار واڑی سردار د غاستی وی چی پوہلو ٹکولو کی یار نہیں روی چی پوہلو ٹکولو کی یار نہیں روی بلال تو گو رئی دمین بیمار د غاستی وی بلال ته وګورئ د مینې بیمار د غسوی که څوک لیدل د سردار غواړي سردار د غسوی بادشاهانو کې قصر نکړل باد ما د عشق عمارتو نکړل بنیاد نوم د کم یو بادشاه حسیا دیگی لکنم دے د مجنونو د فرهاد عشق عاشق لر یو حسی پیر استاد دے چی ببل وی دا حسی پیر استاد دے دا غواڑا